1, 2, 3, 4. بسم الله الرحمن الرحيم. ورب للتقليل او رب رازی د پارا د تقليل ولا يكون مجرورها الا نكره موصوفه او نبکی کی مجرور د دے مگر نکره موصوفه ولا يكون متعلقه الا فعلا ماضيا او نبکیگی متعلق داغه مگر فعل ماضی نحو رب رجل کریم لقیته دیر کرت یو سڑے کریم گلو زاغ سره ملو شئیم وقد تدخل على الزمیر المبهم او کل کل داخلی کی دا زمیر دا رب پا زمیر مبهم بانده ولا يكون تمیزه الا نکرتا موصوفتا او نبوی تمیز داغی مگر نکر موصوفا لک ربه رجلا لقیتو ډیر کرتے د سره د حیثیت د سړی جواد نظم لو شو نو ګورا دغه دا امیر صاحب ته چې دا صدمه ورسېدا نو د فریاد کو چې پدل احد مولی سیب تازیتو نکو او احسان اللہ مولی سیب تازیت لران نگی او زیر مولی سیب نسا دیا رولو ندقا کراغی اکثر دی تازیت که دا خد پیسی اوڑی که نا نو باور تاوی چی تا خو ټول د مایوسه خبر وکړه هل لقیت رجلا کریما چته کریم ګل سره مې دا وشوي نو دې بلې رب رجلا کریم لقیت ډیر پکې سخیان مشتا خدا سن اسخې مې په ګوته کړه دا د بل باب نه دی یا دادا چې ربه رجلا کریم ربه رجلا جواد لقیت لقیتو بخو منی لکا خواه چه دیر و سخیانو سرم ملو شوی ما دا تا تا لکا دا مانا پا لحاظ سر با دا سزه که دا استعماله دا مانا پا لحاظ سر با پا دا سزه که دا استعماله و سو دا رب رجلن و رب دا مبتدا دا او للتقلیل لام جار التقلیل
مجرور جار سره دا مجرور نه په اعتبار د متعلق سره دا خبر د ربش رب سره د اسم او د خبره دا جمله فعلیه معطوفه علی حاش دا جمله اسمیه معطوفه علی حاش رب مراد اللفظ مبتدا لام جار التقلیل مجرور جار سره د مجرور نه په اعتبار د متعلق سره خبر د مبتدا او مبتدا سره د خبره جمله اسمیه شو برادر دوما واو هر پاتفا لا نافیه یکون فعل د افعال ناقصونه مجرورها مجرور مضاف ها مضاف الیه مضاف سره د مضاف الیه نه اسم د لا یکون شو او نکرتن دلتا پڑتی اغا مستثنا من ہو او الا نکرتن دا الا حرف استثنا و نکرتن موصوفتن دا موصوف صفت دا خبر دا دا غشو دا دا مستثنا شو دا نکرتن نا نکرتن عام و دا نکرتن خاص شو خواه نو دا مستثنا دا نکرتن محذوف نشو او غا نکرتن محذوف خبر دا لا یکونو شو لا یکونو سره د اسم او دا خبره جمله فعلیه شو برادر ولا یکونو متعلقه متعلق فعل دا لا یکونو او دا دا غر دا متعلق فعل دا لا یکونو دی دا لا يكون فعل ناقص دي او متعلق اسم دا لا يكون دي او دلتا فعلا پټته فعلا الا فعلا ماضيا نو چل خو دي دا مخکې نزدک کنه سپیرو نو چې څنګه تا نکرتن الا نکرتن موصوفتن ترکیب وک نو دا شانته به لا يكون متعلقه فعلا الا فعلا ماضيا دا شانته به دا غیو دا دی ترکیب یوش دا لا یکونو سره دا اسم او دا خبره دا جمله فعلیه شوا او دا عطف شو په مخ کې لا یکونو باندې اغا لا یکونو معطوفتون علیها شوا او دا لا یکونو پی عطف شو او دا ممثل شو او نحو مضاف او رب دا حرف جر رجل موصوف و کریم نصفت موصوف سره صفتا دا مجرور د جار سو چروب بده او جار سر دا مجرور متعلق شو لقیتو پور او لقیتو فعل سر دا فاعل او دا مفعول دا جمله فعلیه دا مضاف الیه دا نحو شو نحو مضاف سر دا مضاف الیه نه دا مدغه مثال دا خبر دا مبتدا شو مبتدا سر دا خبره جمله اسمیه مثال دا ممثل شو ممثل سر دا مثال دا معطوفتن علیحاش وو هر پیات فقط تقلیلیه تدخل فیل زمیر پا کی دی ہی آغی فائل علا جار از زمیر موصوف المبهم صفت موصوف سرا صفت مجرور دا جار سچے علا دی جار سرا مجرور متعلق در تدخلو شو تدخل فیل سرا دا فائل او سرا دا متعلق جملہ فعلیه معطوفتن علیحا وو هر پاتفا لا نافیا یکونو فعل دا فعل ناقصونا تمیزه اسم دا لا یکونو او دلتا نکرتن پکتی آغا موصوف الا دا حرف استثناء او نکرتن دا دغا دا دا موصوف او موصوف تا نصفت موصوف سرا صفت نا دا دغا مستثناء شو مستثنا سره مستثنا خبر د لا یکونش او لا یکون سره د اسم او د فعل سره د اسم او د خبر جمله فعلیه د عطف شو په تدخل تدخل فعل د معطوفه سره د معطوفه علیهانا دا ممثل نحو مضاف رب حرف جر هو ضمیر مجرور متصل ممیز رجلا موصوف جوادن صفت موصوف سره صفت تمیز شو د پار د هو ممیز سره تمیزه دا چې دی نو سشش
ممیز سرا تمیزا دا مجرور دا جار جار سرا دا مجرور دا تعلق نسی لقیتو مقدر پوری لقیتو فیل سرا دا پائلا او سرا دا متعلقا دا جمله فیلیا مضافلی دا نحوش نحو مضاف سرا مضافلینا دا خبر دا مبتدا شو چی مثال ہو مبتدا سرا دا خبر جمله اسمیه شو ٹھیک دا دا جمله اسمیه مثال شو دا ممثل ممثل سرا دا مثال دا رب دا رازی دا پارا دا تکثیر او دا رازی دا پارا دا تقلیل یعنی پا دا تقلیل کی دا تکثیر دا پارا دا استعمال رب لتقلیل کنا نما دیر کم کارتے دیر کم کارت ربما یا دو ډیر کارته ډیر کارته یعنی ډیر کم کارته یود الذین کف ٹھیک څه کنه دا د پارا د تقلیل راځي نو کله بیا دیوي چې دا تکثیر د پار راځي دا تکثیر نه مقصود دا تکثیر چې ده په تقلیل کې ده خا دا لک داسې دغه غونتې دی ترکیب خو آسان دی رب دا څه شی شو حرف جر مراد اللفظ مبتدا او وضعت للتقلیل دا څه شی شو خبر شو او لا یکونو یکونو پیل تام دی که ناقص دی نو دی څه غواړي نو مجرور ها اسم شو او نکرتن دلتا پټته او نکرتن موصوفتن دا غین استثناء ده دا د یکونو څه خبر شو او لا یکونو نکرتن لا یکونو فعلا خدغه جمله فعلیه معطوفه معطوفتن علیها شو دا لا یکونو فعل د متعلق اسم ده او فعلا الا فعلا ماضیه نه نو دا د تقلیل د پاره څه شو دا لا یکونو دا پارا خبر شو دا جمله فیلی عطب پاغی شو وغا عطب پچا شو پروب بشو او دا نغشو دا ممثل شو او نحو مضاف نحو مضاف او رب حرف جر رجل موصوب کریم صفت لقیتو فیل پایل هم پول بیهی دا رب رجلن دا متعلق تر لقیتو لقیتو فیل پایل مفول سرد متعلق جمله فیلیه مضافلی دا نحوش او نحو مضاف سرد مضافلی دا خبر دا مبتداشو مثالهو ده مبتدا سرد خبر جمله اسمیه سششه دا مثال د ممثل شو ممثل سره مثاله معطوفه شو ور پاتې فقط تقلیلیت تدخل فعل ضمیر پکې دی فاعل علی جار ضمیر موصوف پر مبهم صفت موصوف سره صفتنا دا مجرور د علی مطالق تر تدخل او دا جمله فعلیات او لا یکونو فعل تمیزه دا اسم لا یکونو نکرتن الا نکرتن موصوفتن دا خبر دا لا یکونو لا یکونو سره اسمو دا خبره جمله اسمیه جمله فعلیه دا عطف شپا تدخلو نو دا شو ممثل نحو مضاف رب فعل او هو ضمیر مجرور متصل رجلا موصوف جوازا صفت موصوف سره صفت دا دغه شدا تمیز شده هونا هو ممیز سره تمیزا مجرور در رب بش او دا متعلق در لقیتو مقدر ش لقیتو فیل پایل سره دا
متعلقنا جمله فعلیه مضاف الیه ده نحوش او نحو مضاف سره مضاف الیه نه خبر ده مبتدا شو مثاله ده مبتدا سره خبره جمله اسمیه دا مثال د مصدر شو مصدر سره مثال دا ماتو ماتو فلش